خوا ته وسره چې کم دی بل ټاون مشته باغی کې په 2131 ملاویږي د مخامخ روډ د تاسو کتی شي گاډیا غدي روان دي د روډ په غاړه باندې یو مقدمه او صرف او صرف د غریبانو د پاره 5000 روپے مرله ده لاس پلاس په تجه کم دی قبضه ورکو دلته برازی نقشه کې بغوري کم پلاټ خوخیږي بزاغین ځان لا بنیاد را چا پیری او دغه خوې تکړه کې چې کورم بزان لاساس انتقال بو ته ام ان شاء الله چې سټیم دغه انتقال به انتقال به موته کو دوی خلکو د پاره یو بهترین مقدس صرف او صرف 5000 روپے مرله ده را شیخ خپل کور مالکانان جوړ شي پیسو کې چې کم دی مخ کې رستوم کې دی شو سره دا نه چې ټوله باغ ټیم بس کیش په یک مشکیش پرا کوي چې دوی سمره ټیم وړ قبضہ ملاویگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد تاستا معلوم ادا چہ ہمیشہ ز دا اصلاح پروگرام کو دا عوام دا پارا دا معاشرے دا پارا دا خپل خاور دا پارا نن زما پا پیر چاپا ندا ننانے چاپا زما پا اقرب بئی دا چھا چھ دلتا یو پلاٹنگ کڑے دے دا غریب عوام دا پارا یو سوچ کڑے دے او یو انداز را وړه دے راځي چې ورزو اقرب بھائی باندې. السلام علیکم. السلام علیکم اقرب بھائی. څنګه شاید صاحب څنګه ښه ټیک ټاک سره. السلام علیکم څنګه ښه ټیک ټاک دا اقرب بھائی دے ګوره پیر نه دے ټول عمر دا عوام په مخ خندار اوسته دا اقرب بھائی څنګه چې ما د خپل اسسټنټ وی چې اقرب بھائی دا عوام د باره یو سوچ کړي دی او ته نوخاری روډ نه 2.5 کیلومیټر فاصله کې احساس کارو نه پنو می یو پلاٹنگ کړی دی. بالکل کالو نه ده کوم دسه ده جی. او بل دایم راته وی چې په 8000 روپۍ باندې مرله ده او 8000 روپۍ چې ورکی نو د پلاٹ قبضه حاصلول شي دا رښتیا دي. بالکل جی هم بالکل دسه ده په بیان به وته ان شاء الله قبضه ورکو او د نوخار دی روډ نه صرف 2.5 کیلومیټر فاصله کې دی خو وته د خیش کوچونګي وي په دې کې مونږ یو بهترین پلاټینګ کړی یو 40 مقرره سره ده تاسو کته شه ړومبي مو پکې ډیولپمنټ وکړو روډونه مو پکې ساس کړو د جمعات د مقبرې د جنازګاه د سکول د ډیسپنسری هر یو سہولت چې کم دی هغه مونږ دی کې پرووایډ کړی دی خلکو ته تاسو کته شه تاسو د وړاندې دی غټ غټ لارې پکې جوړ کړی ګریډر لګیا دی ټیکټرې لګیا دی او بهترین ډیولپمنټ روان دی خوا ته وسره چې کم دی بل ټاون مشته باغی کې په 2131 ملاویږي دا مخامخ روډ دی تاسو کتی شي گاډیا غدي روان دي د روډ په غاړه باندې یو مقدمه او صرف او صرف د غریبانو د پاره 5000 روپے مرله ده لاس پلاس په وته چې کم دی قبضه ورکو دلته برازی نقشه کې بغوري کم پلاټ خوخیږي بزاغین ځان لا بنیاد را چا پیری او دغه خوې تکړه کې چې کورم بزان لاساس اقرب به خبره کې سپایونه شو کنه ها تاسو چې قبضه به ورکو انتقال انتقال به ته ام ان شاء الله چې سټیم دوی انتقال به انتقال به موته کو دی یو کس پس انتقال لې لانجی به کینشتا شوبې به کینشتا الحمدلله کم پروجیکټ چې کو هغه به داسې پروجیکټ چې مالکانه نه مروغي او پزمکه کې هم څه فرق نه بالکل د یو مالک ته ډیر زبردست خلک ته مالکانه نه ډیر زبردست خلک ته موږ سره ډیر زیات کوآپریشن کوي او تاسو کته شي کړی چې په پزمکه کې مسلې نو باغی کې دونه ډیولپمنټ نشي کېږي باغی کې ته بلچام نشي وکړي تاسو کته شي کم اس کم کروڑ یو نیم کروڑ روپې موږ د دې په ډیولپمنټ لګولې جمعات پکې سٹارټ ته یو نیم کنال کې پکې زموږ دفتر شروع دي دوی خلکو د پاره یو بهترین مقدس صرف او صرف 5000 روپے مرله ده را شیخ خپل کور مالکانان جوړ شي پیسو کې چې کم دی مخ کې رستوم کې دی شو سره دا نه چې ټوله باغ ټیم بس کیش په یک مشکیش پرا کوي چې دوی سمره ټیم وړي ټیم بم سره کو او لاسی به وته قبضه ملاویږي قبضه به ډایرک قبضه به کسٹمر رالو کې ناستو لاټه خوښ شو په بیان به وته مونږ چونی چې زمونږ سرویر انجینیر دلته ناسي زمونږ سره ټول خپل سټاف ناسي ډایرک به وته قبضه ورکو ډایرک به قبضه ان شاء الله دا به سر زما الله وزیدک انان می تاسو یو خبر وکړه چې جمعه تم پکې ده مخبره پکېشتا مخبرم پکېشتا جمعه تم پکېشتا مدرسې د پارم پکې ځای وقف شوی تاسو راځي مونږ به تاسو ته خو د جمعه د دنم سټارټ شوی دي او سیوریج لاین جی د ټولو نه مفید خبره چې کم زمونږ د کسٹمرو لپاره ده په دې ټول چې څومره تاسو دا سټریټس ګوره دا لارې ګوره غنجي په دې کې مونږه یو پټ پټ چې کم دی دې کې مونږه سیوریج لاین یې ورکو هر کور ته به سیوریج لاین وی هر کوڅه کې د هر کور د نکاسې سیستم ډیر بهترین روان دی بجلی او ګیس د بجلی د هر یو سیس ذمہواری غه زمونږ دا یو سړی راتلی شي بجلی وترغه مخامه خوا ته سره بجلی دا د ګیس په پرلار باندې تلې د ګیس سہولت هم پکې شته اګه دا ټول سہولتونه موجود دي دا سہولتونه موجود دي او کله یو سړی شک یې نو راتلی شي مونږ ته خو دلیم شو صحیح دا زمونږه د کالونی کې په سنټر کې
خجی دا مونږ یو کانال جمعه ته لپاره وقف کړی دی خدازه دازي تاسو کته شریبه نکار شروع شو د دې چې کم بلو لکار شروع کی ګنډیر عظیم شخصیت ولام را روان دی افتتاله دا غوی بلاس پانی بچ کم دی ان شاء الله د دې بنیاد دو د تاسو کته شه د جمعه حصہ ده دا ټول ملګرو ته ښکارې شه شونه بکړم به جمعه اوس ورپسې د خیره جنازګه جوړو خپل دی کې چې کم دی مدرسې د پارام زمونږ د مختممان سره خبره شوې ده او وی چې مونږ لپاره داسې ځای راکې چې مونږ بل ته مدرسه جوړ کو مدرسه جوړ نو مدرسې د پارا د اسو سيزون ان شاء الله خپل د طرف مونږ د الله د رضا د پارا ور کړی دی خا دی کې مونږ سره به کمرشل زم شته جی په دی کې کمرشل زې کې بداسي په دی کې دی فرنٹ کې به ان شاء الله مونږ دکانونه جوړو مارکیټونه به جوړو د دې کالونی خلکو د پارا د 40 جرب کې چې مطلب سمره کورونه دی هغه به په یو کالونی دننه باغو ته هر قسمه سہولیت موجود وي سکول به وتوي مقبره پاکستان جمعه پاکستان جنازګه پاکستان او د تاسو کتی شه د جمعه مونږ افتتاح کړ ان شاء الله بل هر کوڅه کې بچ کم دی سټریټ بورډ لګي سټریټ لایټس تپاره هر یو سی یو خسته پراپر کالونی تاسو کتی شه ګریډر پکې لګیا دی بلډوزر پکې لګیا دی لیولینګ کوي سیوریج لاین شروع دي نو زم چې د روزمره ژوندۍ تیرول د پاره د دینه بهترین مقابله نشته او مرله صرف او صرف 5000 روپۍ په یو ځای کې 5000 روپۍ دا یو ټاون دی په ټاون کې په یو ځای کې 5000 روپۍ مرله نشته واحد احساس کالونی دا چې دا صرف او صرف د غریبانو لپاره پی مرله 80000 روپۍ او پلس پوینټ دا دی چې راځه ډایرکټ قبضه خلا کور جوړوا ځان مطمئن کوا په بیان باندې ته کار شروع کتا ته سړی رالو بې مونږ د اری خبرې زمواریو خو تاسو کته شه دا مونږ کروڑ یو نیم کروڑ په بډي ډیولپمنټو لګولې دا وسه پوره خو سوکرا نغله دې کې چې کم دې د انټرټینمنټ لپاره و دې ملګرو یو داسې صلاح کړې دې کې اوپن جیم جوړو جی جی دې ماشومان لپاره پکې یو پارک ځای جوړو جی جی چې ماشومان راځي د کلی داخله خواته سره غټ کلی جدا راځي نو دلته ګرم ګرم بم جوړي او داسې به خسته ښکاری بالکل خپل سوچم کړه نن بھائی السلام علیکم سلام څنګه یاست ښه ټیک ټاک خیر تاسو څه کوي په دې پلاټینګ کې مونږ جی دلته پلاټ اخشته دي دا نن دینه دا نن دینه پلاټ اخشته دا ډیولپمنټ مونږ کو او ډېر روخه لګ دي او تاسو په بیان مو هغه څومره پلاټ هم ته اخشته تقریبا 10 مرله 10 مرله 10 قبضه درکړی دا بالکل را کړی جی مننه بل هر سړی دا غواړي کنه چې مونږ یو سیف ځای کې کور جوړ کو کنه او خاموش یو ډیولپمنټ پکې شي وي جی جی هر یو دغه مونږ ته فیسیلیټیټ فیسیلیټی مونږ ته وي تاسو مطمئن یې بل دي زنه 100% عوام ته سویل غواړي غریبانو ته چې غیم راشي مونږ وته وي راشي دي ځکه کې ځان له ځینو والي ځکه ډېر ارزان ځای ملاوي ارزان 80000 روپۍ مرلا 80000 دي ځکه کې بل ځینو نور خوا کې ځینو 130 او 140 مرلا چليږي 130 140 اوا نو دلته ډېر ارزان ملاوي ځکه مونږ خپل هم دلته واغښتا شاید صاحب دا زمونږ سره د ټول پلاټینګ میپ دی د 40 جرب د پاره زمونږه سرویر انجینرانم زمونږ سره دلته په سایت کې موجود وي دا د غیره پاره یو پراپر میپ جوړ شوی دی باقی د پلاټ نمبر لګیدل دي 10 مرلې 7 مرلې 5 مرلې کانال چې څومره پسې د 5 مرلو نه واخلا تر د کانالونو پورې زمونږ سره بده کې موجود دي باقی دا د مین لار چې کمر دا 22 فټ تا به چې کوم دن سټریټس دي هغه 16 فټ دي غټه غټه لارې پاکستان دا زمونږه میپ دی بلاکونه دي ا بي سي ډي ای دا زمونږ پنځه بلاک دي کم کس راځي چې مال په پلان کې بلاک کې پلاټ راکا باقی دا هغه سره بدل تستام لیکلی کیږي هغه به یو ریټن فارم ورکو او هغه ته به د پلاټ نمبر ډایرکټ منشن کیږي دلته په میپ باندې مونږه الحمدلله یو پراپر سیټ اپ دی یو پروفیشنل کار دی نو میپ مطابق باغ دلته ځان د پلاټ خوخي زمونږ سرویر انجینران شته دلته هغه راځي هغه مقبه وتخي هغه بخپل مقدر لاسه کوي قدرمنو دو اقرب بای ادنان ور په اقرب بای دا عوامو د پاره یو خوله سوچ را وړ نن سبا مهنګای ده یقینو که زمون کله ده ډیر شړی دي التم نن سبا په یو نیم لاګ روپې مرلا ده 80000 روپې مرلا سہولتونه پکې دي یعنی نن سبا مقبره ډیره ضروری مقبره پکې ده جمعه پکې ده د گیسو د بجلی سہولت پکې ده د موکې نه فائدو چته کی 80000 روپې قبضه هم ده انتقالیزم کدا وخت مزایا کوي چې کوم زما غونډه کې غریبانانه نو ضرور راشي او اقرب بای ورک سړی نه دی د سوشل میډیا یو ستار دی چرته به تختی راځي او ګچا سره سم مسله را لمه ته وای زما سیم په پیرانو چاپی بیا و په چاپی وو انشاء الله د دې سره ماشد خان شاید اجازه ترا کوي الله پامان.